ڈک چیئرمین ایم پی اے ملک شوکت نے کہا ہے کہ خواتین کی تعلیم نہ صرف خاندان بلکہ پورے معاشرے کی ترقی اور پلہ و بہبود کی ضامن ہے۔ تمام الہامی مذاہب اور ترقی پسند معاشروں نے عورتوں کی تعلیم و تربیت کے حق اور ضرورت و اہمیت کو معاشرتی ترقی کا لازمی جزو قرار دیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے دی ریپلیکس سکول اینڈ کالج گرلز سیکشن کے افتتاح کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ تقریب سے پروفیسر گوہر نوید، ڈائریکٹر اخلاق حسین، حاجی منتظر خان، مولانا مختار احمد، دلارک خان، اصغر خان اور چیف ایگزیکٹو محمد زادہ خان نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم کے حصول کے لیے خواتین کو یکساں مواقع فراہم کرنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے، اور اس سلسلے میں ریاست بھی خواتین کے ایجوکیشن پر خصوصی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ تعلیم یافتہ خواتین قومی ترقی کے فروغ میں اہم کردار کے حامل ہیں۔ علاقے میں عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے لوگوں میں شعور اجاگر کرنے کے لیے اس طرح کے مزید کالجز کی ضرورت ہے تاکہ خواتین کے لیے تعلیم کی راہ ہموار ہو سکے اور مقامی سطح پر کوالٹی ایجوکیشن کے ادارے ملک و ملت کے ترقی میں اہم کردار ادا کر سکے۔ دا کاٹنگ تحصیل دا پارا دا دا جاتا دا خوشحالی خبر دا جنن دا منگا ریفلس کالج سکول دا فیمیل سیکشن دل تک دنگا افتتاح کلا او پاگی ٹول دا علاقے ڈیر جات معزز او محترم مشران ناغلی دی او غیم ڈیر جات خوشحال شو غیم ڈیر اپریشیٹ کل او انشاءاللہ منگ بدا دی سر اخپل امرست کو او زمون دا طرف نا چے دا حکومت او بیا دا علاقے بیا دا اخپل و معشومان و بچو دا طرف نا سر سپورٹ انشاءاللہ منگ بکو او منگ دا دی دا مخ کے منگ دا کالج کلاو کلے دے دا کے علاقے خلق دا دی نا مطمئن دے او دا امید دے انشاءاللہ چے اسم بدا دی سیکشن سر بطے بیا دیر جات مطمئن شی او دا علاقے خلق اپریشیٹ کی او علاقے خلق پدے بعد خوشحال دے کالج دا پی میل دا پار من جوڑ کو او انشاءاللہ پدے کے چے سم ٹیچران دی سم پرنسپل دے دا ٹول بے انشاءاللہ پی میلی او دا دی سیکورٹی دا دی چے سم انتظامات دے انشاءاللہ اب ہائی پائی انشاءاللہ پدے علاقے کے زمدا یا ورمان دے نہ دا کاروبار پندت پانے کر دے او دا زم خپل یو ارمان او شیر دا زم دا غریب طبقه چې کوم دا چوي د مردان تمشت یا په خور تمشت یا وسن کې یا د حیا په وجه باندې نشد له تعلیم نشي کولای چې کم اس کم زم دا جن کې دلته تعلیم کی پر او دیتا خپل حق ملو شي. تحصیلی کاټلنګ ډیر زیات آبادی چې کوم دا فیمیل یعنی په خزو باندې مشتمل دا د غیده لپاره مونږه د ایجوکیشن په لړ کې چې کوم دی سکولوم کولاو کړی دی او دا کالج موم کولاو کو پنن الله دې کی برکت واچي او دویم چې کوم دی د دوی لپاره روزګار فیمیل چې کوم دی زمو په کورونو کې ډیره زیات دي نو په دې لپاره مونږ چې کوم دی یو ریسپیکټیبل جاب اپورتونټی ورک لا چې هغه په سکول کې وي هغه په کالج کې وي دا دوه زمو مقاصد دي ان شاء الله دا مونږ په مخ په وړاندې بوزو. کارلنګ تحصیل په ست کوم ګورونو د سیو باقی د کالج نو چې دا غیر لپاره بیلډینګ جوړ شي دا غیر لپاره دونه بهترین کمرې او دا غیر ټول ارینجمنت منیجمنت په یو خو لاس کې وي نو کالج ډیر ضرورت د مخ کې نه نو د تعلیم چونکه د زنانو په مت کې ډېر کمی دی دلته چې څنګه زنانه تعلیم یافته شي زمونږ زنانه د کور کې نو څنګه د بچو تربیت پوه شي نو موږ به بار د استادانو د کالجونو د سکولونو کې به بیا د معاشره دونه نه کړیږي چې مور تعلیم یافته شي نو یو ښه بچی به معاشره لور کې